وی ویلا چې اې د خدای رسول صلی الله علیه وسلم په دې وشان چې یو سلور کالو چې کوم اوشتا دا ماته ټولو نقشله ولیدس نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمیل چې شا نو دې دا خبره دا چې پیغمبر علیه السلام فرمیل چې په خلکو شه بهترین بهترین هغه دا چې په ادایگی شه بهترین انداز اختیار کی بهترین او کشله په دې حدیث پاک شه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا یو بنیادی خبره اسې عام طور باندې بتاسو دا مسله ز دکړی او ز دهم کا چې په قرض باندې څوک زیات شی نشي اخیستلای یا دا چې یو شی مشروط شي نو دا شی په حرام شی راځي دا ممنوع دی دا ناجایز دی ماته ته 1500 روپۍ در دی او چې کله واپسی کوي نو ماته به 2000 روپۍ راکوي نو دا سود دا دا حرام دی یا بل یو شی سره مشروط کې نو دا شرط چې کوم دا دا په حرمت په زمرې شی راځي لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چې دلته کوم شی یاد کړی دا هغې ته بهترین اخلاق ویلی دی یو سړی چاته قرض ورکی نو پکار دادا چې بهترین ادایگی وکړي داسې نه چې بیا دته خراب ادایگی وکړي یا موږ داسې هم ویلی شو چې یو سړی ورته قرض ورکړی دا او قرض شی چې کومې پیسې وردی او ښه مزیدار صفا ستره اوس دی ولګېد چې چیرې بیکاره نوټونه دي هغه ټولې پیوزی کړل او هغه د پیسې پوره کړلې او بیا ورکړلې نو ته خو په بهترین شی نه راغلې لیکن یو سړی دغه شی بیا وا پیسې واپس کوي په هغه حالاتو شی واپس کوي دوه دی دوه زره که 15000 دی نو 15000 لیکن آغا د نوټو دغه خیال خبره خیال و ساتي چې مزیدار شی ورک نو دلته بنیادی شی کوم شی بیان دا آغا دادا عدد نه دی یا شوله شوه چې بهترین ادایگی دا داسې نه دی ویلې چې بهترین ادایگی آغا دا چې 2000 در دی اوس پته 2500 ورکوي دا نه یادای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته د اوښ په شکل باندې قرض ملاو دا نو چې څومره اوښانو په هغې شی بهترین اوښي ورکه بطور قرض نو دوه بنیادی خبرې دي یو قرض اخیستلو جواز ده په دې شي چې یو سړی ته قرض ضرورت شي نو چا نه قرض اخیستلی شي نو قرض اخیستل څه نه ګناه ده او نه څه زیاتوب ده البته د قرض نه ادا کول بیا جرم ده چې یو سړی اسې لیت العل کوي او دویم دا چې بلا شرط کشل ادائیگی کول دا هم کشل عمل دا و نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چه کڑی نبی آخو دی مطلب دادا چه داد خوش پیغمبر مسنون عمل دا پا ذکر و کشل طریقہ دے پا ذکر دا اللہ رب العالمین نسوال دا چه اللہ تعالی مشتاست دا پا دی احادیث باندے دے عمل توفیق را کہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وآله وأصحابه أجمعين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين